نوې جامې کړي دي او نه ځان له پیزار اختر لا زما ملګري دي په هر ډول سینګار اختر لا خدایا دا سړی یې ولې په تابوت کې راوړو دې ماشومان ویل راځي به زمونږ پلار اختر لا خدایا دا سړی یې ولې په تابوت کې راوړو دې ماشومان ویل راځي به زمونږ پلار اختر لا او چې د مور یې هر ارمان ګلاب په سلګو کې پروت وي ګلاب په پلار یې سپدورو وسوسو کې پروت وي مسافرۍ کې د زړګي الله څوک نه وجني ما اورېدلی دي چې بیا په تلاجو کې پروت وي مرګ شته دا حق دی خو سعودي کې الله څوک نه وجنه بیا یې د کور خلک نسکور په هدیرو کې پروت وي او د مسافر سړي بچی ضمیر خان ښه پېژني جبی په پلار پسې وي ګاټ یې په مرو کې پروت وي د مسافر سړي بچی ضمیر خان ښه پېژني جبی په پلار پسې وي ګاټ یې په مرو کې پروت وي چې خو پرېږده تعبیر ته ضرورت نشته سوال نه کوي فقیر ته ضرورت نشته کور کې د پخپله ابی ځان دم کبار مو زفیر ته ضرورت نشته نوم راته د دغه رقیب ما اخله نور مړی دې خنزیر ته ضرورت نشته او بس چې ته کوهستان شوې په ګولی وله وړی ستا تصویر ته ضرورت نشته صاحب کله چې د شپږو بچو مور شوله نو بیا یې ویل ضمیر ته ضرورت نشته کله چې د شپږو بچو مور شوله بیا یې ویل ضمیر ته ضرورت نشته نوي ژوند د ابتدا نه مې شروع کړې ده ما مینه نه کوله ستا نه مې شروع کړې ده د یوې سختې مې خبر په محبت کې نه کړې زړګیه څومره په اسانه مې شروع کړې ده د غلې قات دی چې غله به راله راکړي که نه مصر ته ځمه د کنعانه مې شروع کړې ده او زه چې اوله سپاره زده کړم نو دم به دې کړم ستاسو د کلي د ملا نه مې شروع کړې ده زه چې اوله سپاره زده کړم نو دم به دې کړم ستاسو د کلي د ملا نه مې شروع کړې ده او زه شرابي نه هم خو ستا د لاسه شومه داسې ما ضمیر نسکل د بېګانه مې شروع کړې ده چې څه خلک یې نه ویني په زړونو پورې سترګې دي شعر له مې راولي په لفظونو پورې سترګې دي هغې ویل راځه خو ډېر ښکاره کلي ته مه راځه دلته له دې خلکو په سټونو پورې سترګې دي زه د شپې درغلی وم سهار کلی خبرو بیا ګرانې ستا د چم په دیوالونو پورې سترګې دي او سترګې که یې ولیدې زما نو بیا به هېڅ نه وي مړی بس یوازې ستا پرونو پورې سترګې دي هغې ویل ضمیره تا ویلی دی ما واورېدو هغې ویل ضمیره په شعرونو پورې سترګې دي او که شاعري غواړې یاري وکه خبر به شې دی که زړه دې چې مسافري وکه خبر به شې دی سهار په 10 بجې راپاسې ته دې څه خبرې سعودي دوبۍ کې مزدوري وکه خبر به شې دی او ښکلیا خرچه چې درته کمه شي زر ځان خفه کې په خپلو لاسو خودیاړي وکه خبر به شې دی او هغې ویل ضمیره خلک به دې وپېژني چېرته په ما خو شاعري وکه خبر به شې دی دا زما نښه د یاری ده دا زما د لاس ده دا زما نښه د یاری ده دا زما د لاس ده دا ستا په لاس سپینه ګړی دا ستا په لاس توره ګړی ده دا زما د لاس ده بل دې په غاړه کې امیل دی دا زما د لاس دی په سپینو ګوتو دې ګوتی ده دا زما د لاس ده بل دې په غاړه کې امیل دی دا زما د لاس دی په سپینو ګوتو دې ګوتی ده دا زما د لاس ده او چې نازک بدن درانه کارونه خو به خامخا کوي د بل د کور شو افسوسونه خو به خامخا کوي یو مزیدار دی بل ژوند کې مینه کړې نه ده په غځېدلو خپو خوبونه خو به خامخا کوي او ضمیره یار چې د په سر راخېجولی دی نو په دواړه مخه ګزارونه خو به خامخا کوي چا ویل بغض کې نه په تربورانو کې سیوا ده ما زر وویل چې نه په رقیبانو کې سیوا ده اوس هغه بیماري مې د قام سترګو له راغلی اوس دغه بیماري مونږ شاعرانو کې سیوا ده اوس دغه بیماری مې د قام سترګو له راغلی اوس دغه بیماري مونږ شاعرانو کې سیوا ده چې خبرې اورم خبرې ښه د زړه نه کومه خبرې کوم خو د خبرو کاروبار نه کومه ښکلیا خرچه چې درته کمه شي زر ځان خفه کوي ښکلیا زه څه د پوډرو کاروبار نه کومه ښکلیا خرچه چې درته کمه شي زر ځان خفه کوي ښکلیا زه څه د پوډرو کاروبار نه کومه چې زما د چا سره یاري وه خو بس پرې مې ښوده څه د ټول کور ذمواري وه خو بس پرې مې ښوده زه په یو چا باندې مین وم خو په ما نه و د تش کنډر څوکیداري وه نو بس پرې مې ښوده او نه مې خدمت د پښتو کړی نه کولی شمه زما د خوښې شاعري وه خو بس پرې مې ښوده ډېره مننه